چې کوم انسان هغه د سستۍ د وجې نه منځ پرېږدي، د سستۍ د وجې نه هغه منځ ترک کوي، نو د هغه ته به الله تعالی 15 سزاګانې ورکوي. 15 سزاګانې به د انسان ته الله تعالی ورکوي. نو هغه کې دا بیان شو چې په دنیا باندې انسان ته کم 15 سزاګانې چې دي هغه د مخکې کلیپ کې بیان شوې. اوس 3 سزاګانې داسې دي، 3 سزاګانې چې په د کله زنکدن وخت وي، د زنکدن او دا انسان چې دا مړ کېږي او د زنکدن وخت کې په دغه وخت کې به الله 3 سزاګانې الله تعالی د انسان ته ورکوي. کوم انسان ته کوم چې د سستۍ د وجې نه منځ پرېږدي، دا خبره ورې په غور سره واورئ چې انسان ته الله تعالی په زندگی په ژوندانه باندې هم د راحت نوي سزاګانې ورته ور میلاویږي د دغه مانځه د سستۍ د وجې نه، او بیا ورته د زنکدن په وخت کې میلاویږي، بیا ورته قبر کې میلاویږي، بیا ورته د قبر نه راوتو سره میلاویږي. نو دا به څومره سخته سزا وي. نو کومې 3 سزاګانې چې د انسان ته په وخت د زنکدن کې میلاویږي، نو هغې نه اول نمبر دا دی چې د انسان مرګ چې دی، مرګ دا به د ضلالت مرګ وي. یعنی ذلیل انسان، بدبخت انسان، د هغه چې څنګه زنکدن وي او فرشتې د هغه نه ساه په کومه طریقه سره قبض کوي او د ده روح چې په کومه طریقه سره قبض کوي، د ده مرګ چې نه دا به ضلالت وي. الله دې موږ د ضلالت نه مرګ نه وساتي. ډېر ګران کار دی چې د زنکدن وخت کې هم ته مرګ د ضلالت وي او ستا زنکدن اوږد شي، ستا زنکدن کې پتا سخت دی. او دویم نمبر د دې انسان ته په زنکدن وخت کې دویم نمبر دا سزا میلاویږي چې د دې انسان ارواح چې دا به وږي دا به نار وي، نار وږی به مړ کېږي. وږی مطلب دا به نار وي، د ده د ارواح به وږي وي، بیا هم دا به وږی مړ کېږي، دا به مړېږي چرته هم نه، د ده د ارواح چې دا به چرته هم نه مړېږي، دا به وږی مړ کېږي، نهر به مړ کېږي. او دریم نمبر انسان ته چې دا سزا په وخت د زنکدن کې میلاویږي د سستۍ د وجې نه چې منځ پرېږدي انسان ته کومه سزا میلاویږي هغه دا ده چې دا انسان به تږی مړ کېږي. تږی دا انسان به تږی مړ کېږي. یعنې که د سمندر وایي که د سمندر برابر اوبه وڅکي اوبه، نو د انسان تنده به نه ماتېږي، بیا هم د انسان تنده به هغه شانتې وي. دومره سخته سزا چې که انسان د سمندر برابر اوبه وڅکي، د هغې باوجود به هم د انسان چې تنده نه ماتېږي، بس دغه شانتې نهر به دغه تږی به مړ کېږي. دا څونه سخته سزا ده چې انسان تږی مړ کېږي. یو انسان مرګ د ضلالت وي، یو انسان د دنیا چې څومره هر څه دي د هغې نه موړ نه بلکې د هغې نه وږی مري. دا څونه سخته سزا ده. نو هر انسان ته سوچ پکار دی چې دنیا باندې ما ته دونه عذابونه میلاویږي، نو آیا ما د رب العزال دغه 15 وخته مونځ چې دی دا ولې نه کوم؟ دغه به ځان باندې بوج ولې ګڼو؟ نو ځان باندې به بوج نه ګڼې، سستۍ د وجې نه به 3 سزاګانې دا میلاوي.